یار کتا سو خیال کړي چې څنګه ډم ډول کیتا سپی پټیتا نی موګیتا او هیجړه گینګړی ته د ټینګی نی هم دغه شان یو روستر ټیک ټوکی پتنی ته هر ټایم لوکاټ ول سپوغ سپور او ترمامیټر کی د پاره پځه د سمد بوند ول لوشن سره سره ټینر او د سپایې د پاره پټرول هم ساتي زکه چې دا یو داسي ګند چې د دې بنیاد هم د ټریپل ایکس پشان روستر و د خلکو باندې خپې برا او کمیس پدې لاندې غاړو باسي ها دا خو ټیک شو وغلامبلو ولا زې کم دې کې دې زمتلا کدا کمیستی اوچت کا او رازه ما پسې زکه چې نن می در لپ نشتر حال کې په نوې سویمینګ پول باندې کار سٹارټ کړې دې نټو پک مانا الته خو نظم الته خو غي خي یو شي بیا منډي بل شي خلک استا غزړي خبري لا اوس هم یری نه دي ما دا کوته کې درونه منډلو کنه او په دې خوله می دنه رونه وستلو کنه نو تاسو به بیا وګورئ نه په وچه خیمړو لام بم نه اوس ټینګه خیر یار کدی زی او کنزی خو زه زم زکه چې نن یو بیمارې له دغه سویمینګ پول کې غوپی ورکول لازمې دي خو په اول کې چې د کمی بیمارې زنن ذکر کوم نو دا اغي وایرس علاج سره روستر و د نور هم سیوا کیږي پکمار دا څنګه وایرس دي نو د دې جواب دار چې لوشي لوشيږي راکاږي اوګدیږي چې وینډ غیبیږي چې ټال ورکی زانګیږي او تپوس چې تنو کې دی بزر کی رازم اوس په ټیک ټاک اوس دی ځای کې بتاسو ته د ټیک ټاک باره کې آلریډي دا معلومات یی چې دا ایپ په چاینا کې د ډانس پروموټینګ د پاره لانچ شوی وو خو چونکی د ډمانو کمی په پوره دنیا کې نشتا په دې وجه دا ایپ ډیر په تیزی سره پوره دنیا او بیا پاکستان ته هم رو رسیدو او یار دا هم حقیقت ته چې پاکستان کې هم داسې په ډنګریان خلق شتا چې اغي په خپل ودونو کې اوس هم خپل غړیږي په دې وجه دغه ډمان د ټیک ټاک ایپ په وجه نور هم خراب شول او اغي ځان ته نن سبا د ټیک ټاک سلیبریټي وایي خو چونکی پاکستان کې مراسی ته مراسی او ډم ته د ډم په نظر کتی شي په دې وجه دغه ډمان یو بل ته داد ورکولو د پاره نن سبا په مختلف خارونو کې ایم ان جیز کی او ایم ان جی خو اصل کې د کریټر او د فین ترمنځ ملاقات توایي خو د ټیک ټاک ایم ان جی د ټوپک مار په ډکشنری کې مونږ بنن غړی ګوتوایي او هم دا غړیدل دي تیر شور وځو کې 25 جون سن 2019 باندې زمونږ په خوخ خار پیښور نشترحال کې اوښول خو حیرانتیا والا خبردار چې کم نشترحال زمونږ د پښتون کلچر او ټنګ ټکور پروموټ کول د پاره جوړ شوی دی نو هم هاغه نشترحال بی غیرت ول د بی غیرتې پروموټ کول پلیټ فارم ورکی خو خیر تاسو دیځه کې نشترحال پرې دوي او رازو نشترحال کې شوی اغه شو باندې کومې چې پښتونول د غوسی د لاس فرضي او سنتي ویخته به وخت سپین کړل هغه داسې چې په دغه شو باندې خلکو له د دې درې مخپینه 555 سیل جوړولو د پاره د داسې جنکو استعمال وشو چې په هغه شو کې موجود هر یو کس یو بل ته داسې د شک په نظر قتل چې دی به مسلمان بی خو نه بای زمونږ تر سیدل ځوانان او بوډاګان خود زنانو په تشو پوندو باندې هم خپل ځان لدا د لاس ور کی چې پرید چې اغریشم پرید چې بغریشم خیر دی کلنګریشم خو چې شروت کم دوپلېش وا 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 خیر اوس راځم د دغه شو په هاغه بی غیرتوب باندې کومونه چې یو ناخبره خبر او خبردار خلکو له نور هم مازغه کولاولو د پاره اکو بکو سر سندکو سره سره د مردلی د بینو کې ګوت سټیم شوی سټام پیپر هم ورکوم هغه داسې چې اول خود دغه شو د مور پلار او د سر خپو پته داسې نه لګي چې نه خود دغه شو کې د ټیک ټاک افیشل کسانو او نه په پښتنو کې د ټیک ټاک فیمس سلیبریټي او پورا اندازه خو تاسو خپل هم د دې خبرې نه لګولی شي چې د کمی شو چیپ ګیسټ فرمان کس کری نو هاغه شو ریل سنگ کی دی شي حالان کې په پښتنو کې د ټیک ټاک د ټولو نه فیمس سلیبریټی نجیبا فیز ټیک ټاک سره سره د الکترونیک او سوشل میډیا سٹار هم دا نو اوس دې کې سوال دا پیدا کیږي چې ټیک ټاک د خپل کنټینټ کریټر په ځای د املوکو دا خاپېرک څنګه خپل فنکشن ته ایز ا چیپ ګیسټ راغواړي خو نه بای ک یو طرف ته فرمان کس کر دغه
شو کی د چایو او پسترو په ځای په ګرمو ګرمو سپیړو رضا شو. نو بل طرف ته نجیب حافظ دې شو ته په 10 لاکھ روپے هم غاړه نه کېښوده. رښتیا دی وویل. خیر اوس راځم د دغې شو په دویم حقیقت او مایند بلوئنګ بزنس آیډیا باندې. هغه داسې چې دغه شو د انټرټیننګ په نوم باندې یو بزنس کولو. او سلام خو زه د دغې شو هغه ارګنایزر ته کوم چا چې د خپل مایند په ذریعه پښتنو سره د مداریانو هغه ټریک وکړو. کوم ټریک کې چې مداری خلک ځان ته صرف په دې چل لاغونډي چې راشه نن درته د مار او د نولي هغه فلم خیم چې ګوري یې ګډېږي با چې نه ګوري پړسېږي با چې مخکې شي سلیخېږي با او چې روستو شي بهېږي با. اوس دې ځای کې به تاسو کې زیات تر ملګري بیا هم نه یې پوهه شوي چې د دې خبرې مطلب څه دی. نو د دې جواب دا دی چې اول په دغې شو کې د کم ایوارډ استعمال شوی دی. نو هغه ایوارډ د دغې شو ارګنایزر ته د پېښور په لوکل مارکیټ کې په 45 روپے پرېوتی وو چې هغې باندې د کنټینټ کریئټر نوم صرف په دې نیت نه و لیکلی شوی چې شو ته راغلی هر یو کس ته دا ایوارډ په سرکل کې میلو شي او څوک هم خپه نه شي. بے شکه د هغه تعلق د ټیک ټاک سره نه ځکه چې دغه کنټینټ کریئټر نه د دغې 45 روپو ایوارډ په بدل کې 500 روپے په ګیټ باندې د ټیکټ په نوم وصولی شوی وی. او هم دغه 45 والا ایوارډ په 500 اغیستلو والا په ډنګریان خلک دغه ایوارډ ته دومره خوشاله دل چې د خوشحالۍ د لاسه ځان له په ډانس باندې د ملا کوبرو باسو. او بیا هم دغه وجه چې دغه کوبرا وتلو په وجه دی ته په دیوال لګیدلی ایل ای ډی هم په فرش کاری. او کچری غلطه کې تاسو دی ته دا وې چې ستا خو کوبرا وته دی نو د دې جواب به هغه ټایم کې هم دای چې دا خو زما وچ ډرکی انخته دی.